کتونکو که څوک د خپل کاروبار اشتهار کول غواړي یا د سکول اشتهار کول غواړي دکان سوپر سٹور اشتهار کول غواړي سپورتس گالا اسپیټال اشتهار کول غواړي موږ سره په دې نمبر رابطه وکړئ 0302 21 2104 ان شاء الله په ډېر ښه طریقه باندې بستاو د کاروبار اشتهار وکړي.